بسم الله الرحمن الرحیم. موږ سره مختلف قسم ارثمیټکس اپریشنز لپاره مختلف فارمولاز دي. لکه مثال په تور باندې سم، ایوریج، میکس، مین، کاونټ دا موږ بره وکتل. کله چې تاسو وغواړو چې په دغه کې کومه یوه فارموله م یوز کو، خو په چی شي کې په یو فارموله کې دننه یې یوز کړئ. نو دپاره موږ سره یو فارموله کومه ده؟ سب ټوټل فارموله ده. په سب ټوټل باندې دا چې څومره اپریشن هم دي دا ټول اپریشن هم تاسو کړای شو. په نارمل چې کومې موږ سره سم، ایوریج، میکس، مین، کاونټ او کاونټ ای دي، دا یې موږ سره کله چې ته په ټیبل کې چینج کې، هغه چینج یې تاسو سره څه کیدی شي؟ هغه چینج یې سره داسې هوریزنټل چینج هم کیدی شي او هغه چینج یې سره داسې هم کیدی شي. فور ایگزامپل ما سره دلته صرف ډیل کاونټ کا چې ډیل کاونټ کم، نو دا ما سره چې زه نارمل دا کوم کاونټ ولا فارموله ده دا اپلای کم، نو دا کې به ما سره څه کیږي؟ که زه صرف دوزه کې فلټر ولګوم، ګوره دلته درته زه وښوم. فور ایگزامپل په دغه ډیټا له زه راغلم، ډیټا له راغلم او ډیټا کې مې څه وکړو؟ په دوزه کې مې په دغه باندې فلټر ولګالو. فلټر په ولګېدو زه دلته څه وکړم؟ زه کاونټینګ وکړم. په دوزه کې مو څه استعمال کړله؟ ما ولیکله چې کاونټ، او په کاونټ کې مې څه وکړو؟ دا کمپلیټ رینج مې ورکړلو. چې دا رینج مې ورکړلو، انټر مې کړلو، نو ټوټل څومره ویلیو دي؟ 9 ویلیو دي که نه؟ دلته تاسو کتای شو. زه څه کوم؟ دوزه نه ما دا ټول سلیکشن ختم کړو. زین چې ما سره ډیل صرف کاونټ کا چې ډیل څو پیری دي، څه شی راوستو؟ څه شوه ډیټا؟ دا به زه په سیټ کې اپلای کم. دلته ورسره زه به یو سیل انزرټ کم، راغلم، دا اپډیټ شو؟ نه دی اپډیټ شوی. اوس هم نهه وښیي. نهه ریکارډ خو اوس نه وي. اوس څو ریکارډ دي؟ 8 نه دي. دا کې میکس صرف ډیل ولی راواخیستل، 5 ریکارډ دي. وښیي څو؟ نو موږ سره چې کوم دا نارمل کاونټ ولا فارموله وه دا دلته فیل شوه که نه؟ کار نه کی. یا فور ایگزامپل دوزه نه ما څه وکړلو؟ دا ما د ډیل په ځای باندې ایچ پی کړو چې په دغه کمپلیټ چې څومره 9 ریکارډ دي په دغه کې د ایچ پی څو ریکارډ دي؟ صرف یې ایچ پی راوستو خو سټیل دا څه وښیي؟ دا 9 وښیي. او 9 خو نه دي. چې نه دي اټ مین چې موږ سره که دا داسې چې که دا نور څومره فارموله دي، دا سم شولو، میکس شو، ایوریج شولو، دا به د دغې ټولې ډیټا راوځي. زه غواړم چې کله زه په دغه باندې دا فلټر اپلای کم چې ما سره صرف د فلټر ډیټا راشي، نو دلته به زه ولیکم فور ایگزامپل زه کاونټ غواړم خو د فلټر نه بعد. دغه نه علاوه زه څه غواړم؟ زه سم غواړم د فلټر نه بعد، زه ایوریج غواړم د فلټر نه بعد، زه پکې میکسیمم ویلیو د فلټر نه بعد، زه پکې مینیمم ویلیو، زه پکې څه کم کاونټ ای، مطلب چې دا اوس دا مختلف قسم فنکشن زه د فلټر نه بعد. په دوزه کې به زه فارموله اپلای کم. کومه فارموله به اپلای کم؟ سب ټوټل. په سب ټوټل کې زه څه کم؟ دلته موږ سره ګیون دی کاونټ کړل غواړم که نه؟ دلته وکسو د کاونټ لپاره کوم کوډ دی؟ 2 دی. نو زه به دلته په مینولي 2 ولیکم. دغه نه بعد کوم ځای کې ته مطلب د کاونټینګ کړل غواړئ؟ ما دا رینج ویر کړو ځکه دا په نیومیریک ډیټا باندې کار کوي. دغه نه بعد به زه څه وکړم؟ دا به زه بند کم. چې بند مې کړو، انټر مې کړلو، څه شی وکړلو؟ کاونټ یې کړل که نه؟ زه به راشم دلته به زه فلټر ولګوم. چې فلټر ولګم زه به راشم دغه نه به دا صرف ډیل به سلیکټ کم. چې ډیل مې سلیکټ کړو، اوکې مې کړل. ډیل څومره دی؟ دا اوس موږ سره اټومیټیکلی اپډیټ شولو. ډیل 5 دی. دلته به زه ایوریج اپلای کم. ما څه ولیکلو؟ ما ولیکلو چې سب ټوټل. په سب ټوټل کې د ایوریج دپاره موږ سره څه کوډ دی؟ 101 دی که نه؟ دا لاست کې ښکاري 101. زه به څه ولیکم؟ زه به ولیکم چې 101. 101 نه بعد مې څه ورکړلو؟ فور ایگزامپل دا رینج مې ورکړو، یا لیټس چې دا رینج ورکړم د پرایس ایوریج زه کلکولیټ کړم. دلته به زه دا باند کړم چې انټر مې کړلو، نو د دغه پرایس ایوریج چې راوښکو دی څه راوښکو؟ 160 راوښکو. که زه دلته دا اټومیټیکلی ورسره دا ایچ پی ورسره ولګم، دا ټوله ډیټا کم، اوکې کم، نو دا یې ما سره څه شولو؟ دا م اپډیټ شولو. ورسره څه وشو؟ دا م اپډیټ شولو. نو نارملی داسې چې دا څومره فارموله هم دي، فور ایگزامپل زه څه شی کم؟ زه د سم دپاره به زه دلته وما سب ټوټل فارموله دلته به وکسي چې سم دپاره کوم کوډ دی؟ سم دپاره 9 کوډ دی. ما ولیکلو چې 9 نه بعد ما لیټ چې د اماونټ چې کومې موږ سره پرایس ته یونټ پرایس د دغه سم زه کلکولیټ کړم. انټر مې کړلو.
دغه نه موږ سره راغلو او که زه دلته کموم نو دا ویلیو به موږ سره اتوماتیکلی ګوره دا اوس نه ما صرف زه چې ما سره صرف ایچ پی راشي دا به زه ختم کم ایچ پی مسئله کړو چې اوکې مکړلو چې اوکې مکړلو نو د ایچ پی ګوره 210 220 430 او 230 660 150 او موږ سره څه راغلو 810 که دا زه کمپلیټ مطلب ټول راولم پکې نو دا به اتوماتیکلی ما سره د ټول سم راولي دی چې وکړو د ټول سم یې راوستو دغه نه بعد موږ سره میکس فارموله ده میکس فارموله په سب ټوټل کې دننه چې یوز کې نو کلم دغه لپاره کوډ موږ سره څه شی دی 4 دی ای 4 نه بعد لیټ چې په دغه کې ټولو نه ګران کوم یو پروډکټ دی چې انټر مکړلو نو په دغه کې 230 موږ سره ګران پروډکټ دی داسې که زه ولیکم چې مینیمم کومې موږ سره ټولو نه کم ریټ والا کوم پروډکټ دی سب ټوټل د مین دپاره موږ سره کوډ څه دی 5 دی زه به دلته څه ورکم د یونټ پرایس چې کوم دی یونټ پرایس مې ورکړو انټر مکړو چې انټر مکړو په دغه رینج کې ټولو نه کم ریټ چې دی دا څه دی 120 دی دلته ګوره 120 210 140 دغه نام دا کم دی 190 دغه نام کم دی دغه نه کمه ویلیو نشته فار ایگزامپل چې دا کومې موږ سره دا ویلیو دا ما څه کړله دا مې 110 کړله یو ویلیو مې چینج کړه چې چینج مې کړله دلته ما سره ډایرکټلی څه راوخت کو ما ویلیو چې کومه مینیمم ده داسې که موږ کاونټینګ وکړو ما دلته ولیکلو چې کاونټ ای او کاونټ ای نه به کاونټ ای باندې نه کو په څه شي په سب ټوټل باندې کو ما ولیکلو چې سب ټوټل په سب ټوټل کې دلته موږ سره د کاونټ ای لپاره څه کوډ دی 3 کوډ دی 3 کاونټ د ای لپاره کاونټ لپاره 2 دی اکاونټ ای لپاره موږ سره څه 3 زه به دا رینج ولا ویر کم دا رینج مې ویر کړلو چې انټر مکړلو دلته ما سره څومره پروډکټ راوخکل 9 نه راوخکل اوس د دغه نه زه څه کم دا ما ختم کړل ما سره فار ایگزامپل ډیل کاونټ کا چې ډیل څومره دی چې انټر مکړلو دلته دغه سیل کې به اپلای کو سب ټوټل دلته موږ سره 3 شولو دا ما رینج ویر کړلو انټر مکړو 9 شولو فار ایگزامپل دلته زه څه کوم زه فلټر اپلای کوم چې ډیل کاونټ کا چې ډیل څومره دی دلته څه راوستو 5 راوستو 5 خه دلته هم راغلی دی دلته موږ سره څه وکړلو 15 موږ سره د ډیل والا دی او که زه دوزه نه سلیکټ کوم چې کومې موږ سره د ایچ پی دی نو دا به موږ سره د ایچ پی کاونټینګ وکړي چې څومره ایچ پی موږ سره راغلي 4 دي دلته څه وکړلو 4 پروډکټ د ایچ پی ولا راوسته نو نارملی موږ سره دا په کله کله چې تو په ټیبل کې اوس ډاینامیکلی تو په ټیبل کې چې ډیټا څومره ډیټا وي د هغه مطابق اتوماتیک دا حالانکه که موږ وکړو دا موږ سره ټیبل کې دا ډیټا نه ده ګوره ټیبل چې کله ټیبل کې وي دلته چې ځکه فلټر مې په انداسې ولګالو نورملی که موږ وګورو موږ سره چې ډیټا کله په ټیبل فارم کې بره په دا هیډر باندې فلټر راځي بغیر د دغه نام تاسو د فلټر په لګالی شو دلته سلیکټ کا ډیټا لراشه کوم هیډر باندې لګوي فلټر باندې کلیک وکړه کنټرول شیفټ ال د موږ سره شارټ کټ دی فلټر د پاره کله چې تاسو فلټر په ټوبه لګایو رینج سلیکټ کو او تاسو چې دا فلټر ته کنورټ شي کنټرول شیفټ ال په دغه باندې دا اتوماتیکلی د فلټر په ولګي نو دا موږ سره د سب ټوټل چې دا کومې موږ سره کنونشنل فارموله دی د کاونټ سم ایوریج میکس مین کاونټ ای د دغه دا مطلب نورملی دغه کې فلات شی او چې کله د تاسو سره په ډیټا کې کمواله زیاتواله راشي دا اتوماتیکلی په خپل باندې نه اپډیټ کیږي کله چې رینج کې چینج راشي چې په کوم رینج کې د اپلای شوی دا نه چینج کیږي دا ما زړه ویلیو بیا ځان کې کاونټ کوي نورملی کله چې موږ وغواړو چې په چینج کې په دغه کې چینج راځي په چینج سره نو د لپاره موږ سره ریکمندډ فارموله کومه چې موږ استعمال کوو سب ټوټل فارموله